المسلمين كان يحدث على المسلمين وعلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا پورا منظور صورت مکمل دا تعبیر شو. خصوصا بادشاہ دا قسم تعبیر ورکول شي او خلقو دې خبره ورسره نه کوي. خبره دې بندول شي. الکه بعد کتاب تندخل کې اشاره شو. پشان د میت شو. د دنیا د ټول خلقو تعلقات سره او دې زمانه کې جیل کې رواج خیر الله چبا بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الثمن جواز في الثمن والمتعامل شهادة. وفي قال حدث سعيد وعبيد قال حدث زيد قال حدث عبد الرحمن بن خالد عن الإشارة عن الزهرة عن أبي سيدنا وعبيد رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول للناس يدي لولا رجال يتولون يتخلوا الله ولا يسمح لهم على الخلاف والوعيد وحدود الله في سبيل الله موحية ناصر موحية مقبل موحية ناصر عن سبيل تمنا خلق كيف دلته تمنی هغه تمنا نه مراد ده ترجی او تمنی کې تا کم فرق ده دا هغه تمنی چې ترجی له شامل ده ممکن الوقوع چې کوم هغه له شامل ده ها قال فرمایت عن بلال علاوه من رضي الله عنه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الذين في وفي قبل اوقات سبيل الله وقت المويه وقت المويه وقت فكان ولا يقولون على كذلك ما خبر کړی ویل دي چې شابه ادنا ولې قال النبي صلى الله عليه وسلم ولا كان يجوز سلطان وليس عن كان الناس على الصلاه وعلى سمع الله رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال وكان عنده سلطان احتوط على يد اكرام وعلي من الجنان ليس شيء افضل بين عليه لما يقوله قال النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا من الله قديما ورته تمني هر څه کولی شي دا چې اوس وی ګورې کولی شي دا چې تمني بسره بیوه انسان دی نه چې اوس وی د دنیا لکه خلیفہ د ربطن کې د مخکې کتاب الاحکام سره یو عام سره وځي یو خلیفہ المسلمین هغه د وسع خاوند دي هغه هم تمنی ممنوع نه ده باندې وخت خلیفہ وګڼل چې کله کوم خو غریب د وسیلې نشم ته ولې تمنی کې اچھا خپل وخت ته خپل وخت کې رسیدي شي او د نو څه کې رسیدي ها او یې قال حدثنا يحيى بن زياد قال حدثنا عن بين الشام قال حدثنا عمر بن عبد رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تقبل الله من تقبل ما كنت هذه ولا حدث عن حين حلي ويسمع حسن حسن وقال حسن يزيد عن حليم على الله جل وعلا بالله رضي الله عنه وعن قال مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فلبينا بالحج وعلينا ما جعل حرمني بالحج وقال النبي صلى الله عليه وسلم نبي الرسول والسلام عليه ونزل عمر بن الحين فينا من معروفه قال ولم يكن معاهد من هذا قال النبي صلى الله عليه وسلم وضحك وجعل من اليوم معهم حديث وقال على سيدنا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ذلك يا سمعت چې موږ ځان حلال بقول بجما ومن يزيب منات جما کړي منات دونه من انداز نه وو بساتي انداز نه وو بساتي کنایه د قول د جما ده نو دی په باشور حج کې بالکل عمره په دی وجه مستقله نه کول چې د حج نه څو چې د مدینه چې جما مړه مخکې بند کړي ها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يتقبل من امر من الله ما عليه ولولا ان ما عليه هذه العاده قال رسول سلام بن مالك وجاء اجر ما ولي لا لا مناسبه دی وجه حنابلہ وجه تمتع افضل دی رسول الله مبارک علیه تمنا کړی قران دی مو عمومي صدا تمنا کړی د عارض د وجه نه کړی صحابه زما د عمل اتباع وکړي دا د قال وكان عليه معلومات هذا هو الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم عن كان زمان رسول الله كان لا يكون البيت ولا تستطيع هذا الامر على ما دل الحق قال عائشه يا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلي حتى تصلي حتى وعمر معجب لحدث الفاطمه مرات اخرين ابي بكر يسجد يدا وعاد عن فاطمه مرات في الحدث الى ايام الحج فوقال اليك تبارك وتعالى قال حدث عن ليس لفظ تمنين قال استعمالي قال حدث سليمان بن بلال قال حدث يحيى بن سعيد قال سمعت عبد الله بن عامر بن ربيعه قال عائشه رضي الله عنها والنبي صلى الله عليه وسلم استغفر بدان تفسير شو هيك دې یو شي تمنا ولکه عمل کا وخت تمنا ولکه دې یو شي ها او تمنا کا نو یو دوست کومل د سورې په دې تقالیو هغه جان محمد ورو جان محمد ورو وخت نو هغه ته موږ خبره مو وي خطه خیر هغه چې دا کفیر ما په ماشوالي کې نه دې باندې اوس پیسو ما ویل څنګه وی مور مې راته وی چې ته ماشوم وې ماشوم یو ما سال ډوړې پخول
نو تا ما ته چې بچ مور ما لا پراټه پخاکا نو ما دا ته وی چې خکه خیر وی تا ته چې خیر څه ته وړم پراته یو پیاله د لاس کې راځي واچو ته پوهیږي بابا نو دا تمنی بعد انسان خنه کوي الکه مانځل زو له ان شاء الله نو څه دې ته له تر تاجت ته او خیر ته تاجت ته په خپل پنکو په تک دې وجه نه چې نه بعض وخت یو شی ورستوي یو شی هغه سهل الحصول ني هغه لپاره لته استعمالول شي او په دې شاه او باندې صلی الله علیه وسلم مقاله شاهد په ان یاکاد یو خیاله د دنیا په الله تعالی رسول الله یا رسول الله صلی الله علیه وسلم حتى كمل الحديث وقال عائشة قال بلال على بشير هذا الذكر الرواية محاولة ليس مناسبة الأعضاء صحابة النبي صلى الله عليه وسلم رأوا من القرآن العلي يجيب تمنى نقول شيء قال بشير حتى جئنا على عائشة على الكلمة على الجبل رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا تحسن في سبيله لكن أعطاه الله سبحانه يقول من أنا الليل والنهار يقول له كنت معوذ هذا فعل ما يفعل ورجل أن الله مالا يسلم بهذه ويقول له كنت معوذ لفعل ما يفعل او باید تمنی ممنوع ده ګناه که تمنی کوا د ګناه مکوا د مرګ مکوا براشي ولې مرګ تمنا کې دا وایي چې خدای کې جون کې به خیر جون راځي د مرګ کې خیری مرګ راځي د مرګ نه څه فائدہ ده ځان څخه کوته وبا څه تا کو بلې وایي کنه څنګه چې په نسبت وایي نه بچي او پسې ځان دا وایي ان شاء الله ولې امن ته راحتونه ان شاء الله دلته راحت ته رستم راحت کې خیر د دین راحت ته دلته الحمد لله الحمد لله الحمد لله شابه هذا هو الذي أنزل الله في أعمالنا عن نبي الله تعالى ثم إلى الله ولا وقت باندې وګيږي يقول الله سبحانه وتعالى ومن يريد أن يهدي فهو محمد على فرعون ومن يهدي أن يهدي أراجع الله إلى آخر الذي قال عنه نعوذ بك ومن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن ذلك وبالقول لا يعود فيه ذكر حسن عبد الله بن محمد ونهى عن شر من كما وقال في كثير وغيره على رسول الله رسول الله صلى الله عليه وسلم قال محمد ينهى عن المؤمنين ان تصل الصلاه والزكاه وإذا مسكين فالعلي الإنسان وقلب عبد الله بن وغيره اسمه سعد بن زيد بن عبد الرحمن بن عوف قال قال رسول الله ما سبينا وإن قال حدث عن عظام قال الأمر به أبيها من شغلة الحسن والسمع عن الفراج علي رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول مع الأحزاب والأحزاب وقال له وانا صلاه بيان وجهه يقول الله حتى مع نبينا ونحن لا نتكلم بنا فعلم كثير على أحزاب الله وتوكل علينا فبلغوا علينا إذا أمروا بنا علينا وإذا يسمعوا بأن تقول ورد عليه بنبي الله عليه ورواه العارض عن جبال عن النبي صلى الله عليه وسلم وقال حتى عبد الله بن مسعود قال حتى معاذ بن عمرو قال حتى لو كان عن سنه او احسان جبال ولا امر ولا امر في الاسلام وبالله وكان كان لو قال النبي عبد الله بن وقال رضي الله عنه قال النبي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اللهم من العدو ورسول الله عاجلا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ورشوف يا بدك يا وقال تعالى لو استعمال اصل کې او حدیث راځي لو مدیه الجهل نو هغه روایت کمزور دي په نسبت لري امام بخاری په غیرت کې نه د نبی اسلام او قران هم بل له استعمال لو ان لي بكم هو کوم پیغمبر د لوط علیه السلام دا شابه دي او یې قال حضرت علی رضی الله عنه حضرت الجار حضرت بلال بن محمد صلی الله علیه وسلم رضی الله عنه ارزه کې یو کار د کول وی او مناسب وي او مقام لو سره کار کاوه لیکن کله لو استعمالول شي فقال عبد الله بن شباب عن جائزة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو كنت رجل من إمرأة عن جرد فلا تكون إمرأة آخر وإذا وجاء عن حديث عباس قال عظم النبي صلى الله عليه وسلم لعائشة قال جعفر فقال السلام يا رسول الله لقد أخذت سوى الصبيان وحجبنا يقول لولا نشقى قال الناس وقال كثير رجل أمر إلى رب الصلاة هذه الساعة وقال من جرد عن النبي صلى الله عليه وسلم فجاء عمر فقال يا رسول الله ولم يسوى الرجال من أرجوهم يوم الله شيء يقول إنه بالوقت لا يقول أن شبه عمر وقال عمر حدث عمر الله يجب أن قال عمر وقال لم يقول وقال مسجد من الله شيء قال الحمد لله أن شبه عمر وقال مسجد من الله بالوقت لولا أن شبه عمر وقال
المدري حدثنا الله وقال حدث مقدس مسلم عن عمرو بن عباس عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم ويقال حدثنا يحيى بن جابر قال حدثنا ليس عن جابر بن ربيعه عن عبد الرحمن بن صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لولا ان شكر عمرو بن عباس بالسؤال يزيد حدثنا يحيى بن جابر قال حدثنا قال حدث احمد بن عباس عن انس رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم عن الشاهد وقال الله من الناس لو دي مناسبة سباقان المتعمقون فالتعمق المتعمق جوروالي إذا تم مثال مكبه او ديميان په عبادت تعمق ہے اور سو میں مثال کئی ہاں ان لا تدرني وذل يحيى المولى ويسين طبعا سلمان مسجد عقل عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سلمان ما شاء الله قال لم هذا عبد الرحمن وقال عن الشام عن ايضا تبع الله رضي الله عنه قال عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فإن الأزواج فقال أعوذ بالله يريد عن ملة ويسين ولما عطوا الله الواجب يوما ثم يوما ثم رأوا الهلال فقال لو تأخر لجدكم مكونات لهم أو تجري والكوهم ولذا حدثنا مسلم قال حدثنا الله عنه قال حدثنا نشر على عشرة على نفسه على أسر يزدع عشرة رضي الله عنه وأن قال النبي صلى الله عليه وسلم على الجدر على الحبيب وقال الجدار تتاودي جدر منعي توي قلت فما لم يكن السجود الذي قال ان قوم تقلد بهم لقد قلت وما شاء الله بهم فتجعل قال فما فعل ذلك ذلك قوم تجيب ما شاء وزيد ومن شاء لولا ان قوم بحديث معاذ وهم بجاهل الاعضاء وحين يقولون ان اوصل الجنه في بيتي وعلى ثقه بالله في هذا الذي قال لقد مناسبه سبب قال كما شاء من الذي قال عن بلال عن عائشه ان هريره رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم وجهه الرسول من الحصائر ورسول الله صلى الله عليه وسلم قال واشعر شعب بنم شعب مثالها شعر سرى او شعر او واجب من فرق هذا دور من الناس واسع على قيت وادي او زي تشيع وشام أشهد أن لا إله إلا الله حدثنا مصطفى حسن غير عامل يعني عمل من الذين عمل الله بجد جل وعلا وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تجد لكم من المسألة والمسألة لولا الهجرة برعت اختتام كم ديت إشارة شوها الإنسان في مرشد الدنيا هجرة في خيرات أشهد أن لا إله إلا الله عن النبي صلى الله عليه وسلم إذا ما قال